السلام علیکم دوستانو یو بیخ پرونه پدې پروگرام کې بیا مونږه دعوت ورکو بریال وفا صاحب لا تاسو مخکې زموږ د گرین سټوډیو په شیشه باندې تاسو لیدلې کتلې خوښ کړی دي نو بیا دې له دعوت ورکو چې دې خپل خواږه کلامونه وړاندې کړي نو السلام علیکم وعلیکم السلام مشفق صاحب مننه کورمدان ستاسو نیو نړۍ مننه چې بیا زموږ تر څنګ راغلې موږ ته بلنه راکړه الله مو خوشاله او خوشاله اوسې ډېره مهرباني او مینوال نه هم مننه کوم چې موږ خوخی او موږ په سکرین بیا کتل غواړي او د خپل استاد نه هم یو نړۍ مننه کوم چې موږ باندې مرخه ست خبرې وکړې الله دې ته عمر ورکي تاسو ټول ته نو زه به د خپل کلام نه مخکې او شیرونه وړاندې کوم چې زما په زور صادر کې بیا د مزدورۍ نخې دي زما په زور صادر کې بیا د مزدورۍ نخې دي ستا په رنگین کمیس کې جوړې د خانې نخې دي او کوټې مې ساسي دروازه مې په لرګو تړلې کوټه می ساسي دروازه مې په لرګو تړلې بهر مې سپوخته همدا د بيوسې نخې دي او تاسو رښتا کنه زما هغه شتدل رومال تاسو رښتا کنه زما هغه شتدل رومال زما سره اوسم په صندوق کې ستا دلې نخې دي ما سره اوسم په صندوق کې ستا دلې نخې دي مننه وای مرهم په ناصر زما اثر وکړي کنه مرهم په ناصر زما اثر وکړي کنه زما بچي به بیا ربا اختر وکړي کنه او مودیو شو چې داسې سری سری غریوان ګرځم مودیو شو چې داسې سری سری غریوان ګرځم په دې بسوک د خپل کرم نظر وکړي کنه او چې مونږ د کلمې رونه دنیا کې سره یو کړی چې مونږ د کلمې رونه دنیا کې سره یو کړی تقریر به مولا داسې په منبر وکړي کنه او مودیو شو د جبر په بارودو کې سوځيږي مودی وشوې د جبر په بارود کې سوځيږي د سیمه د غغرب بیا نختر وکړي کنه او هم دغه یو درد تغاړک د مستا په عشق کې هم دغه یو درد تغاړک د مستا په عشق کې باڼه بده گزار بیا په زیګر وکړي کنه او ګونګي ګونګي احساس چې مې پزله کې سندریز کړي ګونګي ګونګي احساس چې مې پزله کې سندریز کړي ټپه بلې ونه په مازیګر وکړي کنه او نن زی پسر ډولۍ کې د اغیار د مینې کورته ننځي پسر ډولۍ کې د اغیار د مینې کورته چنن به په بریال پسې خبر وکړي کنه مننه مهرباني وای دا چې لاټینګ دی نو عظمت ته دولاسي سلام دی دا چې لاټینګ دی نو عظمت ته دولاسي سلام دی ګینه نو کومې تجربې زما په قامونه شوې او زما په مرګ خلک روژې نسی اختر کوي زما په مر خلک روژې نسی اختر کوي تر اته وایا په ما دز د کم بامونه شوې تر اته وایا په ما دز د کم بامونه شوې د غزل مطلب دا وای تا دومره نا کړدی او حادثه ولې پیدا کړي تا دومره نا کړدی او حادثه ولې پیدا کړي نظام ته د انسان او فرشته ولې پیدا کړي پیدا چې د انسان کرم عبادت لر خپل ربا پیدا چې د انسان کرم عبادت لر خپل ربا شیطان سره زما دې بیا رښتې ولې پیدا کړې او بے رحمت هیڅ رحم د هیچا پزله کې نشته بے رحمت هیڅ رحم د هیچا پزله کې نشته نو بیا دې د غزلونو ته سینې ولې پیدا کړې او عربستان نظام بس همتا به چلولو عربستان نظام بس همتا به چلولو یو مرګ ته د دومره سلسله ولې پیدا کړې او د حسن چې قیمت ستا د انسان نظر کې نشته د حسن چې قیمت ستا د انسان نظر کې نشته نو بیا د چا مخ ته آینه ولې پیدا کړې او انسان د خاور جوړ دی او د خاور وجود یخ دی انسان د خاور جوړ دی او د خاور وجود یخ دی حیران شم چې تا خاور کې لمبي ولې پیدا کړې او مننه انسان د خاور جوړ دی او د خاور وجود یخ دی حیران شم چې تا خاور کې لمبي ولې پیدا کړې پس ساز په ویر او د کېدم په سلګو برابردار شم پویر و د کېدم په سلګو برابردار شم تا ساز ول پیدا کړو تا نغمې ول پیدا کړې او خالق فرښتې خو دې ولاړې په تعظیم وي خالق فرښتې خو دې ولاړې په تعظیم وي هغه دې ډېر نه وي تا سجدې ول پیدا کړې او حساب خو به ته اخل د وفادې ژوندګې نه حساب خو به ته اخل د وفادې ژوندګې نه زاهد ته د پلاسو کې تسبیح ول پیدا کړې زاهد ته د پلاسو کې تسبیح ول پیدا کړې مننه مهرباني